یو ورځ د شریعت یو عالم راغی او د عیسی څخه د ازمایښت دپاره یو سوال وکړ استاذه زه باید څه وکړم چې تلپاتې ژوندون وګټم عیسی هغه ته ځواب ورکړ په شریعت کې څه لیکل شوي دي هغه څنګه تعبیروي هغه په ځواب کې وویل د خپل څښتن خدای سره د زړه له کومې په خپل ټول روح او خپل ټول قوت او ټول عقل سره مینه کوه او د خپل ګاونډي سره د خپل ځان په شان مینه کوه عیسی ورته وویل تا سم ځواب ورکړ همداسې کوه نو ته به ژوندی اوسې خو د دې دپاره چې د شریعت عالم دا وښایي چې هغه په حقه دی نو د عیسی څخه یې پوښتنه وکړه زما ګاونډي څوک دی عیسی داسې ځواب ورکړ په یو وخت کې یو سړی د اورشلیم څخه اریحا ته روان و چې په لاره کې داړه مارانو ته په لاس ورغی غلو هغه سړی لوڅ کړ ویې واهه او د مرګ په حالت کې پرېښود او لاړل ناڅاپه یو کاهن په هغه لاره تېرېده کله چې هغه سړی ولید نو خپله لاره یې پرېښوده او ورڅخه تېر شو همدارنګه یو لاوي چې کله هغه ځای ته راورسېد او هغه سړی ولید نو هغه هم ترې په بله خوا تېر شو او لاړ خو یو سامري چې په هغه لاره تېرېده هغه ته ورغی او کله چې هغه سړی ولیده نو زړه یې ورباندې وسوځېد هغه ته ورغی ټپونه یې ورته په الکولو ومینځل او تیل یې ورباندې واچول او پټۍ ورباندې کېښودله بیا یې هغه په خپل خره باندې سپور کړ او یوې مسافرخانې ته یوړ او هلته یې ورباندې پام کاوه سبا سهار هغه د سپینو زرو 2 سکې واخیستې او د مسافرخانې خاوند ته یې ورکړې او ورته ویې ویل په هغه باندې پام کوه او که نورې پیسې دې ورباندې ولګولې نو کله چې بیرته راغلم هغه به هم درکړم بیا عیسی پوښتنه وکړه او څه فکر کوي چې په دې 3 واړو کې د هغه سړي چې د داړه مارانو لاس ته ورغلی و ګاونډي څوک دی د شریعت عالم ځواب ورکړ هغه څوک چې په هغه باندې رحم وکړ عیسی ورته وویل لاړ شه او ته هم همداسې کوه کله چې عیسی او شاګردان یې په خپله لاره روان شول هغوی یو کلي ته ورسېدل او هلته یوې ښځې چې مرتا نومېدله عیسی په خپل کور کې میلمه کړ هغې د مریم په نوم یوه خور درلودله هغه راغله او د عیسی پښو ته کېناستله او د هغه خبرو ته یې غوږ نیولی و مرتا د ډېرو کارونو له لاسه ستړې او پریشانه شوه نو عیسی ته راغله او ورته ویې ویل استاذه ستا دې ته پام نه دی چې ټول کارونه زه کوم او خور مې راسره مرسته نه کوي هغې ته ووایه چې راشي او مرسته راسره وکړي عیسی هغې ته په ځواب کې وویل مرتا مرتا ته د ډېرو شیانو دپاره اندېښنه کوې او ناارامه یې خو یوازې یو شی ضروري دی څه چې مریم خوښ کړي دي هغه ښه دي او دا به له هغې څخه وانخیستل شي